السلام علیکم ملګرو جنید خان مه تاسو معلوماته دا بابر اعظم د کپتانی چکم چانسز دی تقریبا 100 پرسنټ دی اواید بال کپتان چکم دی اب بابر اعظم و چې دا افر پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی چکم چیف سلیکٹر سټاف ته ای بابر اعظم لا دا افر کړو واغه طرف نه بابر اعظم ولا هوم یو خپل افر خلې یو خپل ډیمانډ خلې چې تاسو هما کپتان کوی خوځما به هوم دا خبرې منې اوس بابر اعظم ولکم ډیمانډ خلکم شرایط خلې خلې دی اګه سره په دې ویډیو کې تفصیلا شریک کوما چې بابر اعظم د پاکستان کرکټ بورد نو د پاکستان کرکټ چې کوم چیف سلیکٹرز دی هغه لیسه ډیماند مخه لا کېخلي ډېټ ټایم نه خرابو ویډیو خپل هم مکمل غوري او مخ مکمل غورو سره ضرورت لري وایډ بال کپتان چې کوم دی وایډ بال مطلب د ټ20 او اوډي کپتان چې کوم دی اب بابر اعظم وی د ټ20 ورلد کپ د پر بخوز د بابر اعظم د کپتني اعلان نه نو شي یا به سه به او چې کله اوډي سیریز د سره نه کې به هم هم بابر اعظم کپتان وی دي نه دی نو بابر اعظم ول وی چې تاسو خو ما د وایډ بال کپتان جوړوي د ټ20 او د اوډي خو ما د ټیسټ کپتان هم جوړوي م مطلب درې وړو فارمټ او کپتاني راکوي او ځکه چې کلبیا ټیم جوړو منوي کې به هم بیا ما نه ډিস্টার کوي مطلب زمما خبره منوي چې ځل هم دا کھلاڑی مالا په ټیم کې پکار دي هغه کھلاڑی به ما ته ټیم تراولې کم کھلاڑی چې ځما نه خو خه به مالا در ټیم نه لري کوي با برادم ملخصه فا الفاظ کې وایم سره به دا کوي هم ته به دومره تایم د لپاره کپتانی دا نه چې اوس یو سيرياس کې به په ما باندې کریټیسزم شروع شي تمام مخالفین ډیر زیات په ټي وی باندې عامه پس شوز ارنج کیږي هغه شوک زمما ट्रोलिंग کیږي او ټول هر څه کا شروع ټه راويګم میچ په پاکستان بېلی غاړي کې کما بیٹنگ کړې هم وی نو ما غواښو کې و چې بابر اعظم میچ فینش نکو بابر اعظم کپتانی خاو نک مطلب زه به مال سره لیکل به هم کوي چې تب دومره ټایم د پاره کپتانی دا نه چې یو سیریز د پاره تاسو ما کپتان کوي لکه مطلب ماله به ګارانټي هم را کوي چې ته د ټیم دومره ټایم د پاره کپټان شو او تاباسو کنه چیریږي او د ټیم سلیکشن کې د بابر اعظم یو ډېر اهم رول لسینګ چې دنه مخکې ویلوګز کې تاسو لمه ویلو چې مخکې به د پاکستان کرکټ ټیم چې کومه اب چیف سلیکٹر سلیکټ کولو چیف سلیکٹر به او هډ کوچ پښو و سره او د پی سي بي چیرمان به شو کپټان به شو اوسې کم دره پاکستان چیف سلیکٹر کمیټي چې کم دا پښپګو وګو کسانو باندې مشتمل لا چې وها بریاز دې عبدالرزاق تے پکی محمد یوسف تے پکی اسد شفیق دراصل اور چکم دی ایکس کرکٹرز دی د پاکستان دن علاوہ یو بکرا پاکستان کرکٹ ٹیم ہیڈ کوچ شامل وی یو ور سره کپتان شامل وی شپ کسان شو اور یو بک چکم وی ڈیٹا انالیسټ پوی ابرکه لړیا نو ڈیٹا راوچې تیا و دغه شپغو و کړه دغه شپغو اپنزو چکم چیف سلیکٹر کمیټری دای لبه مخه لکی دی چې د فلانی کس ډیټا را دار دا. دا فلانی کس ډیټا د فلانی کس دی سیریز کې داسې سی گیم کړو د فلانی کس دی سیریز کې غلط گیم کړو دلته که مطلب یو کمپلیټ انفارميشن باغې لمه خله په ټیبل کې دي هغه نه پس پومدغه شپږ 15 کسان چې کوم دي او دا شپږم ټاکم ډیټا انالیسټ دی به سره هم شاملې مطلب د له هم پوره حق حاصل دا شپږو چې کوم کسان دي د ټولو لې اېکول رائټس پی سي بی چیرمن محسن نغ فې ورکړي دي د دې یو کس انډیویډولې وزیمدار ني یو کس په انډیویډولې فیصله نه کوي ټولو په مشورې باندې فیصله کوي چې مشوره د ټولو ډیفرنٹ ویبیو په اړه باندې ووټینګ کیږي چې مطلب اوس یو کس وې چې زه خو ټیم لا مطلب ایماد وسیم راول نو هغه بابو اعظم ولا وی ایبل ولا بل ویش نه ایماد وسیم برابرونه بیا پاغه باندې وټینګ کی چي لا کا مطلب چې دچا کوم طرف وټ ځار شنه د اغه طرف په بیا فیصله کیږي نو خیر بابو اعظم خپل ډیمانډونه مخه لکی خلی دی راتلون کې ټایم کې په پته لګي چې خبره کم خوازي خو بابو اعظم 100% د وایټ بال کپتان چې کوم دی ا جوړيږي بابو اعظم تیرټس کپتانی هم وسته د پاغه باندې به هم راتلون کې ټایم کې اپډیټس راځي د ویډیو کتل زياته مننه جي والسلام